असो दा कम स्टोरी ची कम दा कम शेयर जिता डिस्कस कोई द दे द्वई सी दी जी जी यो इस दा दा चे वैक्सीन्स ची कम दी दा पे एक्सेस की लगी दली मतलब दा चे खल को तदुमरा लगी दली दी शोशे भी दी चिदुमरा दी द सर्टिफिकेट द पार दा मैं इस दा ची दा सर्टिफिकेट लगोलो द पार दी दा का शेयर करे दे जी दे के ज दे सरा हम तफिक के देश मा ची की देशी दी लगोली भी लका 31 लाख की लगोली हुई 32 लाख की लगोली हुई और शोशे हुई 33 लाख जगह जमा पर 92,000 डिफरेंस थे जी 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 हो द सर्टिफिकेट द खबर च कमा द मशकू का जका दा चे डेर अस्पताल ने दासी दी चलता नेगेटिव गदे नेगेटिव मतलब दा चे अस्पताल पखपल हुई चे मंग मंग तदमरा लगी दली से चे मा 8,000 कसानों तक वैक्सीन लगोली दी जी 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 पर एक्सेल शीट की जगह जी ना 8,000 तक नहीं लगे थे 7,500 तक लगे थे नो द 500 दगा वैक्सीनेटर चे कम दे अगर जेब नंबर को व्हाट डज इट मीन द दे मतलब दा दे जी द एक्सेल शीट चे कम दे द प्रॉपर इन दे अगर शे और जयो खबर आ तो कम ऐसा से द एक्सेल शीट पर लास्ट बंदे अपडेट कोल अवगा पर थाउजेंड्स के इट्स इम्पॉसिबल द دا ممکن نه دا چې پدې کې هیومن ایرر نه راځي که فرض کې پدې کې هیومن ایرر نه راتلو نو هر یو کس په لګیا او رجسٹر به کولا وړي دا شرم مې کړو په لاس پېښ مارل بھائی دا دوله کې شو دا پنځه لکه شو دا دوه درش لکه شو دا ممکن نه دا مسله په مېز کې زما په خیال دا راغلی دا چې کم چې د دې سیستم دی هغه ضروري نه چې هر ځای کې په هر وخت کې اکټیو وي دلته د بجلی مسله هم ده دلته د انټرنیټ مسله هم ده دلتا دا سافټویر د کرپ کې دوه مسلې هم شته بلا شي موږ ته پته چې په هر ځای کې د آی ټی زموږ سره بلا شي مسلې دي صحیح اوس دی د ویکسینیشن دوران کې په میجورټي اف هاسپټلز اف کے پی هغه کې بداس چل روانو چې لکتا سو چې ورغلی تاسو به ویکسینیشن لګولو نو هغه ویکسینیشن د پاره فورن د کمپیوټر مخې ته نه دي ناست چې ز ارشاد صاحب انټر کما فورن هغه انټر شي او فورن نادر نغرا شي په زیات تر پلیسز کې دادی چې هغه یو فارم جوړ کړی وي یا د توی چې تخپل نوم لیکه د شناختی کارت نمبر ولیکه هغه د تغه کی هغه ځان سره کی دي زردغه د وجه د دې وجه دا ده چې که فرض کیه که فرض کیه خبر لیکټ کوم ونګي سبز چونګي پرون ما یو ویکسین کړی دی یو می تقریبا 40 ورځې مخکې کړو دا غي طریقې کار دا وی چې مونږ التی سړی ورشي هغه یو فارم د څنګه تاسو خبر وکړه پای کې انټریو شي هغه فارم چې کم دین هغه وی سیل تی کمپیوټر ته بالکل بالکل تاسو کمپیوټر کې هغه انټریو شي او دا کمپیوټر نه بلکې باقی د خلکو ته ځان لدی تصویر مو خپل بالکل وای بالکل وای نه فارم نو هغه شي چې هغه راشي نو بالکل ورته وای خدا هر ځای کې دا نه دی دا ایډیا لګی دی دا په خور کې اوسو زینو کې شته په خور کې پټولو زینو کې نشته جی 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 په خور کې دغه شی ټولو زینو کې شته فارم چې ډک کې نو فارم ضروری نه ده چې پاغه ټایم کې هغه شي ځکه دا ځکه ته د دې سره کې سې انټرست نشته چې دا ویکسین پټ کی یا زیات ور کی یا سور کی د دې هغه دا دی چې که فرض کې د کمپیوټر پاغه باندې دا غي پته مې باندې شي نو التا ډیټا انټری اپریټر یو وی او ویکسینیشن پټې روزې نو کې ثوت و درې درې ځنه ځکه سلورم وی ترې دې کې پنځه پنځه وی لکه غټ غټ سنټر چې نو التا ایټ ټایم چې رکی کی نو رش جوړیږي نو کې دې شي چې دا مینولی چې کم دی انټر کړې دی اگر ډف د دې ز مثال په دغه ډیټا کې در کومه د کم شینه چې د سټوري جوړ شوی دی باندې ما پرون سوچ کولو چې دا سي څنګه کې دې شي چې لکه یو مثال دې زتا ست در کومه د مردان ډیسټریکټ کوارټر هسپتال جی جی التا ویکسین چې غشوی دی 53,674 دی چې کم لګولی دی په نیمز پغه کې غشوی دی په ایکسل شیټ کې دی 49,380 جی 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 نو التا ماینس 4,296 دی ماینس 4,296 دی ٹھیک شو جی او د دې پغه کې و شانګلې کې تاسو ګورئ ډیچ کیو شانګلې کې التا 27,045 په د نیمز پر ریکارډ کې دی او ایکسل شیټ کې 27,051 دی نو چې کم دی غا ایکسترا دی نو آیا یا خو موږ دا وایي چې بای دا ایکسترا چې کم دی چې کم دا ایکسترا لګیدلې دا ټیک دی او یا چې کم دا ځان نه ورته لګولې دی کور نه ورته وړې دی دا ماینس کی دی دا ټیک دی نو چې دې کې یو ټیک شو نو دې ملي یو کې غلط دی نو هغه یو کې غلطي به سن کم نه رااله نو یو کې غلطي دا چې دا ډیټا انټری دې کې سر غشوې دې زدانه ما چې دې غلط استعمال نه شي غلط استعمال بم شي وي خپل پردی ته کې دی شي یو نیم ویکسین چې تور کړی می خو 92,000 ایکسترا ویکسین د بغیر او پله خبره پکې دا ده که فرض کې چاته نه لګي چاته نه لګي نو دا هټه آسان کار دی دا آسان کار دا دی چې الته ته فارم ډکا چې کوم ویکسینیټر دغه ته وایي چې دا هغه کاغذ جیب ته پوهاچی ویکسین اول ته بوله کې ریکارډ به ټیک شي.